زرینو کرخو تا خراغلاست. پنن زرینو کرخو کی با واوری چی د شپې لخوا د بې خوبۍ اسباب او علاج څه دی؟ ځینې انسانان داسې وي چې په ډېر معمولي شور سره د خوبه ویښیږي، خو ځینې نور بیا په شور او غوغا هم نه ویښیږي. نو راځئ چې هغه اسباب وپیژنو چې له امله یې انسان بې خوبه کیږي او یا یې خوب ډېر نرمیږي، یعنې زر د خوبه بیدارېږي. طبیعي خبره خو دا ده چې کله چې د انسان عمر زیات شي نو د هغې په خوب کې رقت راځي او خوب یې سپک شي. خو د عمر د زیادت نه غیر نور اسباب هم شته چې له امله یې خوب کې سپکوالی پیدا کیږي، لکه لومړی رڼا. شوالرونکو رڼاګانو ته ډیر وخت پاتې کیدل د بې خوبۍ سبب کیږي، لکه د کمپیوټر رڼا، د موبایل رڼا، د تلویزیون رڼا او داسې نور. د تیارې له امله هورمون میلاتونین پیدا کیږي چې له وجې انسان ته د خوب جټکه راځي. دوهم، د بدن په هر حصه کې چې معمولی غوندې درد وي نو د هغې اشاره دماغو ته رسیږي، نو له امله یې سړی ژور خوب نشي کولی. دریم، د مرۍ خرابیدل. د مرۍ د خرابیدو له امله په خوب کې استراب پیدا کیږي او کله د شپې لخوا د خولې عرق سبب کیږي چې بیا د یخنۍ او ټوخی سبب هم جوړ شي. څلورم، د تنفس په سیستم کې نقصان. کله چې د تنفس نظام خراب وي نو خوب کې نرمی راځي، ځکه چې دماغو ته پوره اکسیجن نه رسیږي، نو د هغې له وجې سړی د خوبه زر زر بیدارېږي. پنځم، ډیره ستړیا هم د بې خوبۍ سبب ګرځي. که د خپلو مصروفیتونو او کارونو له وجې ډیر ستړي شوي یاست او خوب نه درځي، نو لویه وجه به یې همدا ستړیا وي. خو دا بې خوبي په ټولو انسانانو کې نه وي. ممکن ډیری کسان داسې وي چې له ستړیا وروسته په بالښت د سر له ایښودو سره په څو شیبو کې ویده کیږي او بیا په ډیر شور هم نه بیدارېږي. د نن ورځې زرینې کرښې مو همدومره وي. تر بیا د خدای پامان.